دعوه مې وکړه خو سړو حساب یې نه منلو، د بې درکه او د مړو حساب یې نه منلو، د مړ رنجیت مجسمه یې سلامته غوښته، د ژوندي ورکو باجوړو حساب یې نه منلو، پنجاب غنم د سر په بیه باندې ولګول، زما د زرو غرې وړو حساب یې نه منلو، مټې یې تاو کړې د سینې امیل یې وشلولو، خو د لونګو د بنګړو حساب یې نه منلو، ولی باغي شوم چا سبب معلومول نه غوښتل، یعنې د خپلو هتکړو حساب یې نه منلو، دوی په لاهور باندې د ګل د ګزار مخه نیوه، په پښتنه ملا د کوړو حساب یې نه منلو، ما بېګانۍ بوسه د نوي کال په پور واخیسته، زما ورپورې د زړو حساب یې نه منلو، څوکیدارانو نوکرۍ نه پس تمغې غوښتلې، د وسایلو د خوړو حساب یې نه منلو، څوکیدارانو نوکرۍ نه پس تمغې غوښتلې، د وسایلو د خوړو حساب یې نه منلو، کاروان مومند ما بېګا په خوب مخشر لیدلی، لوی خدای ناراضو د وړو حساب یې نه منلو، خدای رایاد کړو ټوله شپه مې جانماز خور کړو، د ناکام عشق په حاتمه مې جانماز خور کړو، یوه د رزق ذریعه بله جذبه د ایمان، کوټه راساسي په باجه مې جانماز خور کړو، یوه شیبه مې په رباب کې حمد وغږو، واغیزه بیا یوه شیبه مې جانماز خور کړو، نه هره شپه وه یوه لور مې په سنګلو ده کړه، سخته یخني وه په یوه مې جانماز خور کړو، لار د پنشیر وه په وږمه مې فاتحه لوستله، طالب ولاړو په طبله مې جانماز خور کړو، حیا مې تلا خلقو زما په ایمان شک کولو، په خپله ماته دروازه مې جانماز خور کړو، کاروان مومند د نور یې مخ د پتول مر تورو، د خپل غزل په آینه مې جانماز خور کړو، تورابان تلو د ویښتو نه یې بدرۍ راښکله، خلکو جبري واده ته بیا یوه جینۍ راښکله، که شش ثقل وي د ځمکې خو عجبه دا ده، زما د زړه دنیا به ټوله ستا نتکۍ راښکله، ما په غزل کې ستا د غونډې ځینې ذکر کوو، ما په غزل کې ستا د غونډې ځینې ذکر کوو، د پلکیاتو ماهر ګوته په سپوږمۍ راښکله، جونو نارې کړې ناوږۍ مومندو ورانه کړله، سړو به هغسې جنګونو ته لکۍ راښکله، څومره په چل باندې واغیز مولا او خان د کلي، د یتیمانو د لاسونو نه ډوډۍ راښکله، د شیربانو خبرې بیا تر یوسف خان راوړې، د کلي خلکو بیا په لارو کې بندۍ راښکله، کاروان مومند د خپل خاپونه به مې بیا ورانول، د صادر پیسکه مې په ځمکه تر پنډۍ راښکله، ته چې قربان شوې د کم ملک په ازادۍ شهیده، هلته د مور غواړي په سوال باندې ډوډۍ شهیده، الله دې ماف کړه خو دا جنګ د خدای په لار کې نه و، په دې اغیستې وي مولا او خان روپۍ شهیده، حتی قصه د شاهجهان د تاج محل کوله، قبر یې چېرته دی رایاد شو میمونۍ شهیده، نن به د خان لور سیاست کوي ایوان ته به ځي، پرون د دې خاورې په ننګ شوه ملالۍ شهیده، دې خلقو وښودو د جنګ په پریم کې ګرم جهاد، ته جذباتي شوې د وطن په ازادۍ شهیده، کشمیر به هم آزاد شي ستا قدر هم دومره و چې ماشوم بچی دې ګرځوي پکې بوجۍ شهیده، خلق دې اوس هم د عزت غله او بدنامه ګڼي، ای مومن خانه د کمبختې شیرینۍ شهیده، کاروان مومند د عسکرو شهادت کې شک دی، خو زه بچو ته د تمغې شولې ډالۍ شهیده، چې امن غواړي دوی په هغه پاسون ډزې وکړې، ما د شتګر ثابتوي دوی پرون ډزې وکړې، د ښار اخبار به د لاهور د سپو احوال هم درکړي، خو هیڅ به نه وایي که چا په پښتون ډزې وکړې، د ښار اخبار به د لاهور د سپو احوال هم درکړي، خو هیڅ به نه وایي که چا په پښتون ډزې وکړې، موږ به نارې کړلې چې امن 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 غواړو، د دوی روزګارو جنګ نو دوی په لاریون ډزې وکړې، چا د ارمان او خواهشاتو کور کې مړي وکړل، په نارضا واده کې کوم یو مجنون ډزې وکړې، کاروان مومند د چا د یو سیاد هم لاس نه نیول، هم یې شپېلۍ سېزله هم یې په شپون ډزې وکړې، بیخي بربنډې وې خو بالکل زناکارې نه وې، بیخي بربنډې وې خو بالکل زناکارې نه وې، ورکې جذبې وې خو دا ښه وه چې بېلارې نه وې، زما په زړه کې ارزوګانې وې په خود کې نه وې، دا چې حرم شریف کې ښځې وي دیندارې نه وې، څه ارمانونه مجبورۍ په حراست کې اخلي، څه جینکۍ داسې واده شوي چې سینګارې نه وې، خاوند یې هم مړ شي معذور لیور ته هم پاتې شي، دوزخ ته داسې جونه تلې چې ګناهګارې نه وې، خاوند یې هم مړ شي معذور لیور ته هم پاتې شي، دوزخ ته داسې جونه تلې چې ګناهګارې نه وې، کاروان مومند له غربت څوک عقل نه خلاصوي، ډېرې مالدارې جینکۍ وي خو هوښیارې نه وې، امن پسې وګرځېدم چم په چم او کور په کور، ډېرې مو جرګې وکړې د سپین په کور او تور په کور،
چا مو د زرتشت مجسمه چمته راوړې ده، هر څوک چې راځي نو لګوي مو اول اور په کور. هسې نه چې بیا رانه جایداد کې برخه وغواړي، ځکه مې زړه کړله د تره زامنو خور په کور. تا ته یې کتاب د بشري حقوقو ختم کړو، چا چې د مزدور غوندې ساتلې د انګور په کور. تا ته یې کتاب د بشري حقوقو ختم کړو، چا چې د مزدور غوندې ساتلې ده انګور په کور. دا هم د ظالم په ظلم غلی دی، خو وایي چې شپه خو نصیب کېږي نه د یو انسان د ګور په کور. نن چې د چا 2 بچي عسکرو قتل کړي دي، شنه جنډه ولاړه د راځئ د هغه ورور په کور. مونږه زناورو ته واده کړي، خدا شرم دی پیغله لور چې ناسته وي ګړلی شي پیغور په کور. هسې د امید هما پرې الوزي را الوزم، خدای ګو کو د ژوند آثار لرم کاروان نور په کور.